راځئ د یو بل لپاره ژوند وکړو. ځکه هر انسان غواړي چې د خوښۍ ژوند تیر کړي او دا هغه وخت ممکن دی چې تاسو د بل د هوساینې لپاره ژوند وکړئ. ژره ده چې یوه ورځ به ووایئ چې شکر دی د هغه الله لپاره چې له موږ یې غم لرې کړ. له هغو خلکو مه کیږه چې ټولې ښېګڼې په خپل ځان کې لټوي او نور ټول مخلوق د ده په وړاندې کم ښکاري. داسې خلک هره ګټه د ځان لپاره لټوي. خپل ژوند مې، خپل آینده مې، خپله ښکلا مې، خپله کورنۍ مې او خپل تجارت مې، خپلې هوساینې مې. دا عادتونه د هغو خلکو دي چې الله یې په حق وایي هغوی ته یوازې خپلو ګټو ارزښت درلود. داسې خلک اکثره د غمونو د اضطراب ښکار شوي او د ژوند له هیڅ نعمت یې خوند نه دی اخیستلی. ته باید د نورو لپاره ژوند وکړې، خپلې ګټې د نورو لپاره قرباني کړې، تل د بل سره مرسته وکړې، هر چاته په ورین تندي مخ شې. نو که تا د بل لپاره ژوند وکړ، خوښۍ به ستا لپاره ژوند وکړي، او که تا د ځان لپاره ژوند وکړ، نو د خوښیو دوسیه به دې د غمونو په کتابخانو بدلې شي. داسې ګمان کوې چې له پیدایښت تر اوسه مې یوه ښه شیبه هم نه ده لیدلې، وایې به نړۍ بې خونده ده. اوس ځان ته لار انتخاب کړه چې د ځان لپاره ژوند کوې او که د بل لپاره.